بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم استاد قربا سید زاہد شاہ پروگرام علاقی مسائل مبارک راغی دو کوچان اسپتال تا او دا کی ڈگری ڈی اسپتال لے تاسو گوری د دې پشان دی خيستا اسپتال تقریبا زم چې رولر علاقه کې با ملون شي او د دې معنی تقریبا 14.5 کروڑ لاګت راغلې لري کله دې په 1/4 سبان تاسو گوری په پېښور کې او په داسې ځینو کې اسپیټالونه جوړ شوي دي په هغه کې هر قسمه سهولیات موجود دي خو د الله کې د بدقسمتۍ د وجې نه سهولیات خوشته خو د بجلۍ انتظام نشته یا د بجلۍ د انتظام د وجې نه یو شی هم فنکشنل نه دی دا وخت مونږ د KMC سټوډنټانو سره ولاړ یو د هغوی نه تپوسونه کوو وروره تاسو خو دلته کې تقریبا د 3 هفتو نه ځای راځئ دلته څه مسایل خو مین پرابلم د واټر هم دی واټر هم دلته نشته ځکه چې بجلی نشته دی نو واټر څنګه راځي فیسیلیټیز سیوا نشته دی ګاردز نشته دی ټوټلي چې کوم باونډریز دي په هغې باندې یو سکیورټي ګاردز ولاړ دی ډېر افسر سوله اتحاد نشته دی د سپای مسله وجې نه کوم ویکسین دلته خرابېږي خو صرف دا یو کار پکې ښه الحمدلله چې سولر فریزر شته دی د ویکسین لپاره نور داسې څه خاص انتظام نشته دی بل تېره روژه د دې سټاف بغیر بجلۍ تېره کړې ده ډېر شدید حالات کې تېره کړې ده نو موږ خپل ګورنمنټ ته دا خواست دی که نور څه نه وي کم از کم د بجلۍ انتظام چې دي ته وشي نو د دې ایکس رې ریبال ریبال فریزر هر یو شي پردي برقرار وي او چې کوم انجری دا ګلوي شي نو موږ وګورئ چې بلیډینګ باندې کې ورستا کو فرست ایډ ورته کو به ادارې ته ریفر کوو نو تاسو ادارې ته ریفر کوو یا هاسپټل دی ولې دا هاسپټل نه تاسو ته ریفر کوو نو دا هاسپټل دی خو دا کده ته کیا سہولیات اوس فل حال لانی دی هغه چې ورو بده ته موږ سٹارټ کوو سہولیات ولې نشته وجه څه ده سو وجه دا خو مشرانو ته پته ده موږ ته پته ده تاسو خو پکې ګوره تاسو پکې مو جی مو خو رادیو ډیوټي لا مو پخپل ټیم باندې ډیوټي لا راځو دا د رادیو ډیوټي دا پخپل ټیم راځو پخپل ټیم باندې زو خپل کار کوو درته ناس یو ورته چې مونږ نه نو بیا په سمسای مریضان راشي مونږ یو ګورو چې کوم فرست ایډ کوم چې ځو په دغه کې یاو دا مونږ کو سر ډریسینګ وی مته مونږ دلته ماینر کې سونو کو سټیشن تاسو چې دلته کومې مسلې دي هغه تاسو چرته چاته وړاندې کړی دي چې یار زمونږ د مسلې دي نه تاسو حل کوي چا وړاندې کړی دي مونږ خپل مشر سره ته ویری زمونږ ان چارج هغه دی نو هغه چاته ویلی دي بالکل هغه مخ کې ویني مسلې حل شي دي تاسو نو فل حال خو لا نه دي هر شي وی احمد دي زمونږ سره فل حال خو چې ماته سره معلومات دي 200 کې داران دي یو سویپر په دا ټوله سپیټال کې دی یو تاسو خپل انصاف وکړئ لکه دا یو سویپر بسس وکړي یو بیشتی دی دلته موږ سره مالی نه یم خو مالی به ویم نه چې وینو دا حال بنو اوس لکه دا خبره دا نه ده موږ خو دلته سټاف یو راځي ډیوټي له خو لکه دا هسپتال نه چا علاقه کې د دې سوکر به اختیار شته دا د غیم ذمہواري ده چې غیم راشي وګوري کنه یو اختیارمن کس چې راشي دلته کې او هغه وګوري چې دا څه حال دی دا تاسو ته پوس کوي نو دا هغه نشي کولی تقریبا ماشاءالله سامان هر څه برابر داسې دومره دی چې موږ په کار کولې شو سب سے بڑا مسئلہ تو یہ ہے کہ یہاں پہ پانی نہیں ہے آپ کے سامنے نلکوں میں چیک کر لیں تو دوسری بات یہ کہ پورے ہاسپٹل میں میں اکیلا بندہ ہوں اور سب روم لگے ہوئے ہیں سب روم گینی بھی ہے اور روٹی بھی ہے اور ڈینٹل بھی ہے او پی ڈی بھی ہے اور اوپر بھی جانا پڑتا ہے یہ اکیلا میں کرتا ہوں اور مجھے بہت بڑا مسئلہ ہے منگا ایکٹنگ انچارج ڈاکٹر شبیر احمد صاحب سر مناس کی بھی ڈاکٹر صاحب منگا خوبا ہاسپٹل کی وزٹ کو اومگاتا ہاسپٹل ددی نه خستا هسپتال په دې رول راکه کې نشي کېدې السلام علیکم ډیره مهرباني چې تاسو څنګه هسپتال وزټ کو او موږ وختل چې څنګه څنګه رول مرګري لاشي دلته موږ سرویس کومه تکي باندې یو کال درته شو نو هر یو رولر ایریا کې چې څنګه مسائل د سې دام یو رولر هیلت سنټر اومه کې اوینه مکه بي اچ یو بیا سټلایټ سنټر اوس دې له کټګري ډي هسپتال درجه ملو شوې ده نو ټول هر ځای کې چې انسان کار کوي سم مسائل خو دې لا کې ټول نه دوی مسله د بجلی ده شي پای په وځي باندې څنګه ټول کارونه ټپ دي شي منګه غواړو څنګه سټاف ټول غواړو چې د هسپتالو شری اډمیشنز پکې کیږي سرجریز پکې کیږي منګه سره خو بل اکویپډ هسپتال له سامان هر څه شته سرجن ګاینیکولوجیست پیډیاټریشن میډیکل سپیشلیست میډیکل افیسرز دي څنګه پرزیدنت ګورنمنت چې کوشش کوي کنه هیلت فیسیلیټیز امپروو شي اوس څنګه تقریبا درې سالو نوی ډاکټرز راغله خو مین مسله هر سیټ اپ په ځکه دی چې ټولو کې لوی مسله بجلی ده بیا موږ سره خوا کې ګیس تیر دی جی ګیس کنیکشن موږ سره نشته چې جنریټر کو چلو او دا سیم موږ سره سکیورټی ډیر لوی مسله ده دا مطلب موږ پکای چې سکیورټی ګارډز
یا لوکل تانے والا موږ تاسو پروټیکشن د پاره موږ سرواله تاسو په نوٹ کړی څنګه کوټه هسپتال کې دما کې وشوي دا هم یو رولر ایریا دا نو انډر تھریټ موږ کار کوو او د سونه پوسیبل موږ نه کیږي محدود وسایل وکاو لکه ډېر ډیفیشنسیز دي سویپر موږ سره صرف یو دی لکه سانکشن پوسټ وشته خو مالی نشته فلال چې څنګه چې مونږ به تاسو لیدلی سم هر څه درپ پکې راوتی دي نو ټول نه زیاتې ضروري خبرې دا دي چې بجلی بندوبست شي څنګه موږ سره پرابلم شوی چې پورا هسپتال سولرایزیشن پکې دی اوس سی پی آی والا ته ورډ دغه طرف نه فریزر ملو شو دا یو ډېر ښه اقدام دی هغې کې لکه ماینس فور پورې ټمپریچر چې دی که نه نو ماشومان او ویکسینز وغیرہ نه خرابېږي هغه ډېر زبردست کار کې لګیا دی داسې موږ غواړو چې پورا هسپتال سولرایز شي یو هیوی ډیوټي جنریټر ملو شي چې هغې باندې آپریشن تھیټر لائټونه هسې چلېدی شي او بیا سې لانډري پکار څنګه هسپتال کې چې آپریشن تھیټر سره غوا بجلی نہ بغیر انسان رب نشی والے مطلب مطلب دا کیٹیگری ڈی ہسپتال دے سے ٹیکنیکل سر سٹی ہسپتال دے دا غیم تقریبا 400-500 او پی ڈی پڑے دے سیزن کا 200-250-300 چکا دا ویرا شی بہو 500 تو او پی ڈی رسی نو دے کے ایڈمیشن والا مریضاں ہم ریزیاتی نو ٹول منگا لگا ایکس ریز بجلی نہیں نو ایکس ریز تو 1200 بجو پورنگا ویٹ کو مریضہ تب بجے راگلے تر 1200 نست نو دے لگے پولیٹیشنز تا مشران او ددا درخواست جی دے بارے کے ستا کو دو کی چہ واپڈی والا سر ملو چھ بجلی سہر ٹائم کے لگا پریجے 1200 بجے سے مریض نہ راغلی جی ایکس رو شو اللہ سو پوری پور تر سی دلی او دا سے نور سہولیات جی دی بارہ کم جی میں نے جی جی دل دا آرمی والا وی اس لائن تیر دے سپیشل دے ورسا کا پوری دلی نو زنگا دا درخواست دے کاغی نا زنگا اسپتال لس سپیشل لائن ملو شی کنا زنگا بڑی رزیادی مسئلے رشی دیر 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 د